شرازو بسم الله الرحمن الرحيم تیر دا اسکیمو اسکیول باندې څنګه څنګه کار کوډ اټا سلیکشن او پاګه کې یو ورچوال فیلډ ایز اپ کول او پاګه کې د ډاټا ګانو سلیکشن او د څو ګډو ټیبلونو څخه ډاټا اخیستلو طریقا او میتھډ مو سره کم کړو زده کړو نو نو کېړي کوم تاسو د پاپ او اسکیل کې نور زیات نور کارم کولای شو خو هغه نور کار باندې اوس مش تاسو کار نلر نور مش بداسو په اسکیل کار نکوم سر بس هم دومره کې پات کې چې موږ دا ډاټا سلیکشن او ډیلیشن او د اسکیل کې د غوم رځ دا وي د دې څخه راوسته پسې موږ تاسو ته کېږي نور هغه موضوع مخلاص ده کېږي کې بل کم خاص ټرافیکس نه لرو راځو کېږي زارد او فارم انټروډکشن باندې کار کوم کېږي زارد موږ سره کې پېښې موضوع لري چار وخت موږ تاسو غواړو چې کېږي خلاص کو بیا ورسره موږ تاسو کېږي زارد باندې کار وکړو نظر اعظم اوس کېږي زارد خلاصوم زارد موږ تاسو ته مرسته کومک په معنا دی ویزارډز مرته کیوری جوړی خو اکسس هم از ما سره کومه کوي اگر نیکس سٹیپ او پلانکس ټو پلانکس ټو چې ماش کار کوي دا په ویزارډ مشتاس وایو ښا کیوری ویزارډ په لمړی مرحله کې اتوا چې تب داس وکي چې کیوری ډول باندې انتخاب کړي کوم کیوری جوړه ہے سمپل کیوری جوړه ہے کراس ٹاپ کیوری ویزارډ اخلاص ہے پوائنٹ ڈپلیکیٹ کیوری ویزارډ اخلاص ہے او کا پوائنٹ ان میچ کیوری ویزارډ اخلاص ہے په سمپل کې ساده کیوری جوړی او کراس ٹاپ کیوری خصاص ہے ادم کتا سوار چې کرا سٹیپ جوړ کین نغره فار کرا سٹیپ کې اوس کسبه راکوي او پاین ڈپلیکیٹ بیا نه تاسو دوه ټیبل نه یا پیسلا باندې ټیبل او تین انتخابو په ټیبل کې ساس د رټا هغه ڈپلیکیٹ والے غان انتخابي څو کوم والے غان انتخابي ڈپلیکیٹ یعنی پیسلا باندې ټیبل زو ته انتخابو هم بګه یو مشخص پلټ تاسو باندې شکه پلانکی پلټ کې تو ڈپلیکیٹ ته باندې شکه نو ته تاسو هغه ریکارډ نه باندې شکه چې هغه ڈپلیکیٹ وي صدا ولې ڈپلیکیٹ یعنی د ڈپلیکیٹ په ځای باندې مشته بری یونیک والے اوس کرکې ته وګورئ دلته هر مثال ده مثال 1 ریکارډ دی 2 ریکارډ دی 3 ریکارډ دی او 4 ریکارډ دی کم کم ریکارډ اندې 1 2 3 نو دلته ڈپلیکیټ مشتول دی ډالر نو دوه مرته به کوي پرويست چې دا ڈپلیکیټ دی او پاند ان میچ دی دوه ټیبل نه یا په سلابه په ټیبل کې چې موږ ډیټا ولر هغه ریکارډ ما اس کرے چې په دوه ټیبل نه کې په ټیبل کې بل ځای نه ویراغلی یعنی یونیک والی ده باندې شته تاسو خپل د کیوري هغه ډالر ته انتخاب یار کې وي تاسو جوړوي اوکے وایي کله چې اوکے وایي ریبل سٹیپ کی دوائی تاسو په دې کې ورې کې کنه کې ورې کوم ټیبل اضافه کوي اته کوم څه ډول انتخاب کوي زړه دامه چې زغوان د کې ورې جوړه کوم د پیسلا باندې په دغه باندې د یونین په نامه سره کې ورې پر دې باندې جوړم په دې کې ته ریبل لګې کوم بل رخل وان ټول را واخل په دې کې ورې کې نیکسټ کې په دې کې بدل لای وډ لایک ټو وډ لایک ا ډیټیل اور سمری کې ورې یو ډیټیل معنی کومه تشریح خلاصہ د ټوله ولیکل سي مکمل تشریح ولیکل سي ډیټیل کې ورکه انتخاب کو د هر پیلډ او د هر ریکارډونو مکمل تشریح لیکل کیږي او سمری د ټوټل د ماترا وځي په سمری کې نه بیا د دا رقم کار کوي چې اگر ریکارډونو کې ډپلیکیټ راغلی وي ډپلیکیټ ریکارډ په ځبانه مرسته یو ریکارډ ښکار کوي یعنی خلاصہ در باندې چې برته وای چې د دوه ریکارډونو مثال بډاو ساته په ټیبل کې لره مثال بډاو د باندې ا ریکارډ دی نو د راځي یو نه ا ریکارډ راولي اگر زکم والوگان شو پنزو اوغا غا سرجا مکړه پنزو ولا چا دا دبولس یعنی دی اگر خراسان ته راباسي او ټیل به مکمل اگر ډیټیل زغه مکمل معلومات ټول د لیست په شکل زبګه دشکاره کوي نه هر کې وچ تاسو ورته لور دین خبر پس مری کې بدن اپشن زمو جوړو نو تاسو اگر پلور ته بنه شکایت د حساب اډا وسه چې تاسو دا کمپلیټ کمات پکې کیوي اگر جمع کوي او سرجا راباسي من او کمک سره راباسي نزل ته پیل دوس اتوماتیک ڈیٹیکٹ کی پیل نہ ہا پیل چوالی بکسی کی او کتا سو واچ کسٹم پیر دین خاف کی نہ لگا دا فار مش کم اپشن لکھ چنا درو نہ کم اپشن لگا دا فار نس اگر کوالی پیل دوس اتوماتیک ڈیٹیکٹ کی او پر واچ کاؤنٹ ریکارڈز ان یونین پین یون ٹیبل کا کم ریکارڈن چ لگا وم شمیر حساب ہم کچا نہیں رے اوکے کرے نہ تاسو اگر سمری برداشت کرے کہ نیکسٹ وہی اس میں کیرن اخلاص سول دینی وی کیرن سن نمبر کوی او کیرے تاسو اس اگر رزلٹ گوری او کی پر ڈیزائن کے اخلاص ہوئی کہ ڈیزائن وہ کہ ڈائریکٹ کیو ڈیزائن دتی او کہ موست اسو اوپن دی کیو ان ویو پرمیشن ٹو ویو پرمیشن موست باغه کیو اگر رزلٹ اگر ښکارا کی نو اس کم اپشن بکار دی بدل جس ما رزلٹ بکار دی فنش کی نو زموږ دا کیو ری ته جوړ سل او دا غو رزلٹ سره کم کیتا اس پر کی او هر ریکارڈ څو راغل دی یو راغل دی دغه 10 ګوري د حساب ډول خان دی که خان دوه راغل ټو ریکارڈ یو ډول خان د حساب ډول دوه راغل ټو ریکارڈ نه ډول
نده برخان یو ور نشته کیو بار کارت دو ور غلی څو ور غلی دو ور غلی هغه پلټونه کې امر ځای کمیر را مسته کړ د کمبل د پکشي کې بشیر خو ټول یو ډول کیسه ریکارډونه د بعد مشته کان تو بیا هم هغه پیسه سبب کې اته جمع کې دخل چې کې نو بس په کېری کې په دې کېری کې بس هم مرتاس نه لرو نو صرف هم تم رتا سولري د ایزاد هم رسته باندې تاسو کېری سبق کو بلډوي بل لاس کم خاص اپشن استه بخشي کې نو زمش کېری نو پانل ده د کېری هغه مین فنکشن مین وظیفه هم دا و تاسو بل اتاک په خپل خوښه باندې سر چې بلټر سره ورسوي ټول لټایم نه په کار زما د ټیبلن څخه مشخص ډاټا په کار ده نو زه چې څه کار اخلم کېری څه کار اخلم او بیا زه غواړم چې ځین نور عملې د ټیبلن په ډاټا باندې اجرا کړم نو بیا چې څه استفاده کوم د کېری څه استفاده کوم تاسو کولی شئ ګورئ دغه شی تاسو پیدا لري ما تاسو د نوي پلټونو جوړول په بایو اسکیول کې درته وښول خو تاسو کولی شئ په ساده کېوي کې هم جوړ کړئ یعنې سبا ډول زه کېوي بلډوم او دا هم چې په هغه کې ته دغه ټریپل اے ټیبل اضافه کړه او په دې کې ټول فیلډونه دلې راځي ډایرکټ ټیبل ټیبل جوړوي خاص نمبر دی انتخاب او اکسپریشن دی انتخاب وي اس بل پر کزه ها اینه په ماغه شکل سره نو پلټر کوي دا کارن وایي دا کالم څو ساګه عمل او انتخاب وي نو پلټر جوړي سم ماغه رقم لکه څنګه چې تاسو ته ویل نو نا نر دکې وی فنش ورس ویل د څه راځي په سره ځنه مده فورم انټروډکشن هم کوی فورم څه ویل کیږي فورم هم یو بل ډول ابجکټ دی تر اوسه پرمړ دوه ابجکټ نه کلاس کړی دی کیوري او ټیبل پسې موږ تاسو ته فورم ابجکټ لرو فورم ابجکټ چې دی هغه د مایکروسافټ افیس کې د مایکروسافټ اکسس دریم ابجکټ دی څو ابجکټ دی دریم د فورم وظیفه دا ده چې د پمرا سره باندې تاسو کولی شئ د ټیبل ډاټا په منظم شکل جوړ کړئ اگر ټیبل ډاټا اوس د لیست په شکل مشکاري کیږي د ټیبل په شکل مشکاري کیږي خو زه غواړم د ټیبل منظم شکل ورکم نو زه چې څه استفاده کوم فورم څه استفاده کوم به ځات مثال اندې موږ لرو ګوري تاسو د لیرا چې په سلا باندې پیدل کې رجسٹریشن کوئ تاسو تاسو ټیبل نه ده کې تواخ په ټیبل کې پر اول خانه خپل نوم د فلار نوم او معلومات ټول ولیکه تا ته بل فورم ډیزاین کړی موږ تاسو ته فورم ورته وایو پرځی شو دوای فورم هغه ما اپلای کیږي چې فورم ډاکر کړی سټ نامه کې فورم میډا کړ هغه فورم کې چې ګورو هغه پلډنر شپه واځي ته ولي کسې وي شو سټ سیوی شم نه زم سیوی په خپل خور ته باندې جوړ سی وي هغه څه ایزی وي او څه آسان وي د معلومات انټری پکښ آسان وي د معلومات انسرشن آسان وي د معلومات ډیلیشن آسان وي نو بل کوم کتا څو واړی د ټیبلونو ته منظم شکل ورکړي د مثال په ډول زر په سټډنټ ټیبل کې اوس زر کارونې سټم په خړې پیلونه دي اس آی ډی دا نیم دی فادر نیم دی کلاس نیم دی فیس دی ډیټ دی فون نمبر دی په دې کې اکثره وخت زما کی بورډ توجه وي زه پام نه دی بل پیل کې لاړم الته ملي کنه لیکلې بیا ځک به سلا باندې تر اغلم دلته ملي کنه لیکل زما په بل پیل کې لیکنه لیکل هغه مې دلته پام نه دی لیکل اوس غنو دا بل ځای هم ست ولرم حساب وکړم زه بل ځای ولرم اوس زما د کنټرول زید هم کار نه کوي زه کنټرول زید وایم چې هغه زما مخکې کار لمن زیو سي نو زما تر مال میش په کمپلیټ کې مستقیا تر واستلې نره مال میش نو زه خو دوه ټوله رم اوس ما هغه ول نه ایډیټ کړی کنه دوه نه ایډیټ کړی نو دا که سن سره موږ مخه مخ کې ټیبل کې نو په دې خاطر موږ غواړو چې د خپل ټیبل ته بل منظم شکل ورکو دا که څنګه چې موږ کېوري کوي له کېوري د ټیبل څخه ډاټا راخستل او پرغه باندې کار کوي ان کېوري خپل ډاټا درلودل نه درلودل پرم هم سیم انداګه کم شي دي پرم هم د کېوري څخه ډاټا راخلي د بختره هیڅ شي نه لري ځنې پلټون له کچ کېوري کې موږ تاسو جوړ جوړولې سو ځنې ملي پیالې سو خوده پر هیڅ شي نه لري د ټول کار چا په ډاټا باندې کوي د ټیبل په ډاټا باندې کوي د چا په ډاټا باندې کوي ټیبل یعنی زموږ څخه دلته د دې خبر څخه زموږ ته د عمل میږي چې زموږ هغه اساسي ابجکټ لري په اکسس کې هغه څه دي ټیبل دی یعنی زموږ د کار انسرشن او ډیلیشن او سو ټو ټیبل په ډبل څخه درسي دي دا که زه د بل منظم شکل ورکو منځ ته پرم څخه استفاده کوم که زه باغه کې فلټر او سرچ کوم منځ ته کېږي څخه استفاده کوم نو موږ راځو د پرم مثال وایو نو پرم ډیر زیات ګټ لري یو خدای چې زموږ هغه ټیبل ته په منظم شکل جوړ سي بل کړه به دا چې زموږ د معلومات انسرشن به اسانه سي بل کړه دا به چې ډیلیشن به هم اسانه سي بل کړه دا به چې د ډاټا ایررز بل من زلار سي مګ بل ډاټا کې بغلطي کې ایډیټ نه کوو نو دا غتو خبرې په دې کې مطرح کیږي دا څه ځای نه په دې کې مطرح کیږي نو زرا زما په دې کې یو پرم سبق کومه ډیزاین هم پرم ډیزاین باندې کلیک کومه او ته نه پرم ډیزاین هم پرم زمر دا غا مین پیج چې په دې کې مړه پلډونه کم ډاټا غوا غي زبکو پرم لپاره هم درې مینیو غانې زبکیږي ډیزاین ارنج او کمینو پرمات مینیو هر مینیو کې تاسو کولی شئ بل بل کارونه ساتو ورسوي په ډیزاین کې زموږ ډیر کار په کم مینیو کې په ډیزاین مینیو کې په دې فورم کې نو تاسو کولی شئ مختلف فیلډونه اضافه کړئ تاسو مرته ساحه د فورم تاسو کولی شئ ساحه قطع او کښنی هم کړئ اوس زه غواړم چې په دې کې ټیبل څخه ډاټا اضافه کړم نو موږ
دلته په ډیزاین کې ارت ایکسس سیمپل تر راځو چې راځو ارت ایکسس سیمپل په دې کې نو شو ار ټیبلز ټول ټیبلز ښکارا کنه کوم ټیبلز غټای ځا پکې نو ها ټیبلز تا خوښ وي هغه به انتخاب کې د مصبر علامهونو کوم بل نمبر ایکس اس ای ڈی به دوه چیزه پکې نیم ډبل کلیک یا کلیک باندې سره کښول ډب کو نو دوه تیر کوم تاسو کولای شئ نو دا فارم بل جوړسو نو په دې فارم کې زموږ هغه بل نه په دې تیم سره کوم کول کښې مو شول اوس دغه ریکارډن به تاسو خوښ دي څه ډول یې دی څه ډول رنګ ورکوي څه ډول ساز ورکوي څه ډول پونټ کوي هغه ټول ساز په خوښ دي چې موږ د سپیشل اسټیپ بس ټیپ پر دې باندې کار وکړو اوس په دې کې کړه دا ده چې په ټیبل کې په وخت کې موږ ټول ریکارډونه ښکاره کړو خو په دې کې په وخت کې موږ څو ریکارډونه ښکاره کړی یو ریکارډ ښکاره کړی څو ریکارډ ښکاره کړی یو ریکارډ ښکاره کړی موږ مکمل 11 ریکارډ لرو په 11 ریکارډ کې څو ریکارډ ښکاره کړی اول ورته ته هم ریکارډ ښکاره کړ دریم ریکارډ ښکاره کړ څلورم ریکارډ ښکاره کړ اخر ریکارډ ښکاره کړ اول ریکارډ ښکاره کړ یا زر ته هم څو ریکارډ دلار سم نیو ریکارډ جوړ کړ نیو بلانک ریکارډ نو زه ته ورته نو شاګر اضافه کړ دته به یو زر یو سل دوه است اډم نیم بوز اضافه کړ عمران او فادر نیم اضافه کړ ورته چې وحید او کلاس نمبر ورته مې چټو او پیس ورته مې چې دریزر او څلور سو او ځان چې دا پر باندې خړه کړ ریکارډ بل سب رجسٹرز جوړس دا ریکارډ نو چیرې سب چیرې لاړې ټیبل ته ځکه موږ تاسو ولوي چې زموږ ډاټا ټول په ټیبل کې ذخیره کیږي موږ ډاټا ټول په کوم ځای کې ده ټیبل کې ده صرف د فورم داس کار وکړي چې زموږ دغه ټیبل کمپلیټونه چې هغه ټیبل منظم شکل ورکړي دا موږ تاسو دام وایو چې دلته موږ تاسو هر رقم چې غواړو هغه ټیبل نه فلډونه په خپل خوښه باندې هر قسم چې غواړو هغه رقم یې شوګلای شو هر ډول هر سټایل رنگونه برمات نه تاسو راسي رنگونه تاسو تغیر ولای شي سټایلونه تاسو تغیر ولای شي هر ډول تغیر تاسو غواړو غواړو ولای شي بل کوم ستونز څخه بل کوم فرق څخه هغه ټول تغیر تاسو راسي رنگونه تغیر وای سټایلونه تغیر وای پیسې لا باندې راځل نه ترته چې ځړ ډنګ ورک او بیکګراوند ته هم چې تور رنگ ورک فورم کې به موږ تاسو غوړي ګان روس مهال موږ ځواز فورم یو او ډیزاین باندې کار کوو نو فورم ته زرا سره موږ فورم سپدې شو نو ریکارډ جوړو او ته هم چې دا ائیډیا او ته هم چې نیمه سوکری مثال په ډول سره نسته او فادر نیمه ته هم چې سوکری داوود دی داوود دبليو مورکړه ده او ته هم چې کلاس نمبر 3 او دا پیس دی او پر تاریخ باندې خلک کړه البته کلاس نمبر کې څه څه ده کلاس نمبر به ټوټه نه خو کلاس موږ نه دلو سټوډنټ سره کوم سو رجسٹر شکل او ارڅه د زموږ تاسو په خوښه باندې پرا کوم انشاء الله څه پېژندې سبا لخر په دې بیا کارو کا یو څنور خبر پکې ځا پک